شنگله خو هسی هم پاسمنده ده په دغه پاسمنده علاقه کې خلق د بنیادی سهولیاتو نه محرومه دي ځکه خو د شنگلې خلق تر لری لری پورې د کولیو د رنګونو پسې ځي او په هره میاشت کې شنگلې ته د هغو لاشونه راځي تېره ورځ په در ادم خیل کې د کولي د ګیس چاودنې له وجه څلور تنه مړه شوي دي چې د څلور واړو تعلق د شنگلی پرخانی کلی سره و چې څلور واړه زلمی د یو خاندان نه و د شنگلی اولس پولس وینا وه چې مونږ د پرخانی خلقو سره اوږه په اوږه ولاړ یو چې صوبایي حکومت دې زمونږ په خبره توجه ورکړي. چونکی شنگله چې دا پسمانده علاقه دا غریب خلق دی په هر ځای کې دوی مزدوري کوي تکړه خلق دی چونکی کوی لکانو کې چې کله مزدوري کوي نو هغې سره دا حادثې راتلی شي ځکه چې دا حادثه هر ځای کې راتلی شي او داسې نه ټیک ته چې یاره دینه مخکې هم راغلي دي زموږ پولیس دا دغلی چې عوام په هر غم درد کې موږ د دوی سره شریک یو تاسو وکتل دینه مخکې هم دا زموږ خلک ته موږ د دوی سره یو او بیا به هم شریک یو بیا به هم شریک یو بقایا پاتې دغه ایسیف تاسو ته ویي چې هغه کوم ادو مالی معاینت دی هغه بلوچستان حکومت ته به هم کوي د دوی سره صحیح هغه به هم کوي او د دې نه علاوه چې دی نو زموږ صوبایي وزیران صاحبان او حکومت چې دی هغې هم د دې لپاره آواز اوچت کړی دی هغه هم پوره کوشش کړی. یو ډېر زیات افسوسناک واقع شوې ده او موږ درې خاندان په غم کې برابر شریک وو او دلته موږ مخکې هم زموږ خپل چې کوم زموږ پټې وړ کسان دي زموږ ډاکټر اباد ایم این ای صاحب رشاد خان پکې مدې کې مخکې منډې ته ډېرې وهلې وې اوس موږ هم صوبایي حکومت هم مخکې دي کې په کار ده کوم قانون هغو لګیا دي که دغه کوي پکې په کار ده چې هغو دي کې خپل دغه وکړي او دې پر یو خصوصي توجه ورکړي لکه دا یو داسې دغه ده زموږ شنګه ډېره غریزه دغه ده او زموږ په کوهله کې چې کوم دغه شي کار کوي نو زموږ د شنګلې خلک ډېر زیات دي نو موږ زه خپل طرف نه یم موږ زه خپل ډیسټرک کونسل کې هم دا خبر بیا هم وشو موږ او په کار ده چې زموږ صوبایي حکومت ډېرې برخه توجه ورکړي او دې بر دې کوم چې دلیل متاثرین دي کوم دغه چې دي هغو د ماشومان لپاره یو خصوصي پیکج اعلان وکړي چې هغوی لپاره یو که د شنگلی منتخب شوي ممبران د شنگلی خاورې ته لږه پاملرنه وکړي نو لرې نه ده چې د شنگلی تقدیر بدل کړی شي. د کیمرا ټیم سره پښتون نیوز ډاټ کام پیرخانه زله شنگله.